دا انسان چې توان کې پروت دی نو د وخت قدر نه کړي، د دنه قیمتي قیمتي وختونه بغیر د عبادتونه تیر شوي دي، د دنه قیمتي قیمتي وختونه بغیر د الله د ذکر نه تیر شوي دي، د صرف په دنیا پسې د ټول وخت لګولی دی، ټول وخت یې د مزو د چرچو او د خواهشاتو د پوره کولو لپاره لګولی، نو ځکه د انسان په تاوان کې دی. ولې بیا که سوال شي چې مازدیګر د وخت ولې خاص شو؟ که العصر معنی مازدیګر، نو مازدیګر ولې خاص؟ مازدیګر په دې چې دغه ټیم کې تجارتونه بندیږي، تجارتونه څه بندیږي، ختمیږي، نو خلک ولې زور ورکي؟ نو دغه وخت کې بیا د دنه د مازدیګر مونځ ګډوډ شي، او یا چې کوم مونځ ګډوډ شي، یا چې ماښام ګډوډ شي، د اخري وخت چې تاجر د تجارت چې کله د اخري ټیم ته شي کنه، د بندېدو وخت چې دوی له ښه زور ورکي، دغه د ګیراک راغه، د پلانی راغه، او د هغه راغه، او د دیسې راغه، نو تاوان کې پرېوځي. د وخت قدر کوئ، ورې د وخت قدر کوئ. دا وخت چې موږ سره چې کوم وخت دی، دا کوم وخت چې موږ سره دی، د دې قدر کوئ. دا ګورې زمونږ رأس المال دی. رأس المال هغه مال ته وایي چې بنیادي مال چې ته لګې په تجارت کې، چې په دې به ته نورې پیسې ګټې، دا هغه رأس المال دی زمونږ، چې دا وخت دې وبیلو، هر څه دې وبیلو، ځکه په دې خوشحالي کوم چې وخت روان دی او تیریږي، د هر څه ګوره موږ ذمهوار یو، او د هر څه به زموږ نه تپوس کی، ځکه شاعر وایي: انا لنفرح بالایام نقطعها وكل يوم مضى جزء من العمر. وایي موږ خوشحالیږو چې کله دا ورځ تیره شي، خو سوچ دی که پکار دی هر ورځ چې تیریږي نو زموږ د ژوند یو څه کمیږي. لکه بروز بس دیگه و کنه مبارکیان یې ورکولی جوی نوی کال دی مبارک شي، او ښه د خندا شین دی، نو سوچ دې ته وکړه چې یو کال ستا د ژوند نه کم شو، یو کال ستا سفر یعنی الله ته لنډ شو، یو کال ته الله ته نږدې شوې، الله سره د ملاقات وخت راغی، ته څه کړي دي، څه تیرې دي کړی، سوچ دا دی. او نه یو سړی راولږي مبارکیان یې ورکوي، وخت کم شو. دلته په دې ملک کې چې رقم مسافر ملګري دي، نو دوی څومره خوشحالیږي یره وایي دوه کاله تېرېدو والی دي، ځکه چې دوه کاله به چېرته ځي، دی به چوټۍ باندې شي، سم خوشحالي وي دوه کاله. او حالانکه دا دوه کاله چې تیر شو ستا د ژوند، نو دا یا ستا دپاره ګواه او یا په تا باندې ګواه، دا د خوشحالۍ خبره ده او د غم خبره، چې دوه کاله زه الله ته نږدې شوم، دوه کاله زما سفر لنډ شو د الله طرف ته، آخرت ته زه نږدې شوم، ما څه کړي دي؟ دا وختونه ضایع کول، ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم په صحیح بخاري کې دا حدیث دی کنه: نعمتان مغبون فیهما کثیر من الناس. دوه نعمتونه داسې دي چې ډېر خلک د دې نعمتونو په قدر نه دي پوه شوي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ویل: دو نعمتونه دي چې ډیر خلک د دې دوو نعمتونو په قدر نه دي پوه، الصحه والفراغ، روغ بدن او فارغ وخت. ډیر خلکو سره د وخت قدر نشتی، او وخت خو تاسو ته څنګه پته، مشهوره خبره ده: الوقت کسیف. وخت د څه په شان دی؟ د تورې په شان دی، که دې پرې نه کړو پرې کوي دي، دوکې یو ده، یا خو به دې دا وخت پرې کوي، او یا به ته پرې کوې، نو چې تا پرې نه کړي ته پرې کوې، یو خو به کېږي که. نو د وخت پرې کول څه دي؟ ته به وخت څنګه پرې کوې؟ چې دا وخت یو فایدمن کار کې ولګي. قیامت په ورځ به ګورې د دې په باره کې تپوس کېږي: عباس سادهګانو، دا مطلب دی چې بس وخت روان دی، زمانه روانه ده او مزید یا بس وخت تیریږي، کیسه ختمیږي نه؟ دې به تپوس کېږي دې هر څه. مشهور حدیث ته تاسو بر ډیرو علماو نه اورېدلی، په سنن د امام ترمذی کې دی: لا تزول قدم عبد يوم القيامة حتى يسأل عن أربع.
د قیامت پورز دیو انسان خپې نشي خوځېدی، یعنی مخکې نشي تلی چې سو پورې د څلورو خبرو ته پوس تی نه شوی. قیامت پورز به د څلورو خبرو ته پوس کی ها بغیر د دې تپوس د جواب نه ته مخکې نشي تلی. هغه سوال څه دی؟ اولنی یاد کا عن عمره فيما افناه، اولنی تپوس به الله دا کی چې عمر دې په څه کې لګولی دی. دغه وخت یې کنه عمر سته وي خو زمانه ده وخت درې شپېته کاله، ده وخت یې کنه. یو سړی درې شپېته کاله عمر وخت، شپېته کاله عمر ده وخت، څلوېښت کاله عمر وخت، دېرش کاله عمر وخت. اولنی تپوس دا دی عمر دې په څه کې تیر کړی دا تپوس. نو ته به څه جواب ورکوې؟ ټول عمر ما په دنیا ګټلو کې تیر کړی، یا عمر ما په لهو لعب کې په پالتو کارونو کې مې تیر کړی، یا د خواهشاتو په پوره کولو کې مې تیر کړی؟ د دې عمر به تپوس کېږي. او نه چې دوه کاله تیر شو خبره ختمه شو، کال تیر شو مزیدی 2020 ختم شو، جی 2021 راغی. تا ته دا پته شته 2020 سره د نیکیانو او سره ستا د بدیانو الله سره نوټ شوی دی؟ او تا ته دا پته شته چې 2020 بیا نه راځي؟ یو کال ستا د ژوند نه کم شو سره د نیکیانو سره د بدیانو او بیا نه راځي. ډېر د سوچ خبره، بیا نه راځي او تا پکې کړي څه دي؟ لږ چې د شپې کله کټ کې ډډه ولګی که نه ودکې، یو پنځه منټه خیر دې دین په باره کې، د ځان په باره کې، او دا درته د خیر خواهي خبره کوم، لږ سوچ کوه چې راځه زما دا حالات څنګه دي. که زه داسې یمه نو زه به کامیاب یمه؟ دا کوم حالات چې زما روان دي په دې حالاتو کې زه د الله سره ملاقات ته تیار یم؟ زه تاسو ټول نه دا تپوس کوم، کوم ملګري چې دلته ناست دي او کوم چې زما دا بیان اوري ویني دي، ټول نه دا تپوس. په موږ کې کوم یو ملګری اوس تیار دی الله سره ملاقات؟ کوم یو تیار دی؟ څوک شته؟ یو هم نشته. من کې یوم نه دی تیار په دې حال باندې الله سره ملاقات بلې کوم حال چې دی، نو بیا دا حال بدلی ولې نه؟ که زه تاته تپوس وکړم چې مرګ در راشي په دې ټیم کې راځي په مرګ وینه نه یم راځي، که په دې ټیم کې پسې ملک الموت راشي راځي وینه نه یم راځي، نو بیا دا حال بدلی ولې نه؟ لکه اوس دلته موږ چې کوم ملګري ناست دي دا ګیرې چې وړې کوي یې خریلي دي، د دوی نه دا سوال دی. هسې خفه کېږي به نه، د دین خیرخواهي د یو بل ته به نصیحت ونه کوو، او که څوک په نصیحت خفه کېږي الله دې خوشحاله کړي، څه ورسره وکړو؟ سوال دا دی هسې، دا خو یو ګناه ده چې معروفه ګناه ده، ځکه یې موږ په مثال کې ذکر کوو. په دې حال دا په کوم حال چې وایي ته یې، او دا په کوم سټایل چې دی دا مخ جوړ کړی دی، ایا په دې مخ باندې الله سره ملاقات ته تیاری؟ نو ټول به وي نه، نو بیا پرېږدي ولې نه؟ موږ کې مشکل دا دی، لکه موږ ټول اوسوي چې موږ الله ته په دې حال کې، د کوم حال کې چې ملاقات ته تیار نه یو. څوک تیار دی؟ نه دی تیار. تیار نه یو حالات نه بدلو، بیا خو داسې حالات که کنه، داسې حالات خو که کنه چې ته خو پرې راځي که نه، نو د دې عمر به تا نه تپوس کېږي.